بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين قدر من أوريدونكو دجوان دلاري دخبروني منوالو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ستاسو روغتیا او خوشحالی د پاک رب نه غواړم په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې پر تان ولرئ او خوشحالی مو په برخه وي. دا دی زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زموږ د نن ورځې د خپرونې موضوع د زړه ساتنه او د زړه پالنه. قدرمنو اوریدونکو، ډیر داسې ښایسته اعمال شته چې د هغو په واسطه او د هغو په وسیله موږ او تاسو د خپلو زړونو ساتنه او پالنه کولی شو. په هغو نیکو اعمالو او ښایسته کارونو کې یو اخلاص دی. څوک چې اخلاص ولري، څوک چې صداقت ولري، کارونه د الله رب العزت د رضا لپاره وسی، هغه د خپل د زړه ساتنه او پالنه کړي. هغه کسان چې نوی د دین او دینداری مسئولیت په غاړه اخیستی، هغوی ښایي د اخلاص په معنا سم پوه نه شي، خو د اخلاص په اړه خبرې د هغه چا لپاره ډیرې ګټورې دي چې د الله په عبادت کې وخت تیر کړی وي. د هغه چا لپاره ډیرې ګټورې دي چې د الله رب العزت سره رابطه ولري او د رب العزت د عبادت خوند یې څکلی وي، د الله په لور روان وي او له شیطان سره په جګړه کې وي. دې لپاره د اخلاص خبرې ډیرې مهمې دي. اخلاص څه ته وایي؟ په ژوند کې له هرې خبرې، کړنې او ژوند څخه یوازې او یوازې د الله رضا او خوښي ترلاسه کول، دې ته اخلاص وایي. نو که تاسو عبادت کوئ قدرمنو اوریدونکو، ستاسو هدف باید یوازې د الله رضا وي، یا د دین کم بل کار کوئ، د دعوت او د بلنې کار کوئ، ستاسو هدف باید یوازې د الله رب العزت رضا وي، تر څو ستاسو د زړونو پالنه او ستاسو د زړونو ساتنه وشي. الله رب العزت په خپل کلام کې د اخلاص په اړه فرمایي: وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. الله رب العزت فرمایي او هغو ته پرته له دې بل هیڅ حکم ورکړی شوی نه و چې د الله بندگی وکړي، خپل دین د هغه لپاره خالص ګرځولو سره خپل لار او لوری وبولي. یعنی تاسو ته امر شوی چې تاسو په اخلاص او یکتا پرستی سره د هغه خدای عبادت وکړئ چې هغه د دین خاوند دی. همدارنګه الله رب العزت په سورت زمر کې فرمایي: قل انی امر ان اعبد الله مخلصا له الدین. ای پیغمبره، دوی ته ووایه ما ته امر شوی دی چې د الله لپاره د دین په خالصولو سره د هغه بندگی وکړم. همدارنګه الله رب العزت فرمایي: انا انزلنا الیک الکتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدین الله لله دین الخالص. ای محمد، موږ دغه کتاب تا ته په حق نازل کړی دی، له دې کبله ته د هماغه الله بندگی وکړه، د هماغه لپاره د دین په خالصولو سره. خبردار، خالص دین د الله حق دی، د بل چا حق نه دی. د قرآن کریم دغې سپېڅلي او سرګندې وینا ته ځیر شئ: که خالص دین او مخلصانه عبادت د خدای لپاره نه وي، نو در چا لپاره وي؟ الله فرمایي: الله لله دین الخالص. خو د خپلو پیغمبرانو په ثنا او ستاینه کې د الله رب العزت دغې وینا ته ځیر شئ چې الله فرمایي: انا اخلصناهم بخالصة ذکر الدار. موږ هغوی د یو خالص صفت پر اساس غوره کړي وو، او هغه د آخرت یاد و. کله چې الله رب العزت له فحشا څخه د حضرت یوسف علیه الصلاة والسلام کیسه بیانوي،
نو هلته په څرګنده توګه ښکاري چې له فحشا څخه د یوسف علیه السلام د خلاصون یوازینی لامل د هغه اخلاص او پاکي ده. الله رب العزت فرمایي ولقد همت به وهم بها لولا ان راى برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء انه من عبادنا المخلصين. الله رب العزت فرمایي هغه ښځه د هغه خوا ته ورمخکې شوه او یوسف علیه الصلاة والسلام به هم د هغې لورې ته ورمخکې شوی وای که د خپل رب برهان یې نه وی لیدلی. داسې وشول تر څو موږ له هغه نه بدی او بحیایي لرې کړو. په حقیقت کې یوسف علیه الصلاة والسلام زموږ له غوره کړي شوو بندګانو څخه و. قدرمنو اوریدونکو، که یوسف علیه الصلاة والسلام مخلص نه وای نو له فحشا څخه یې ځان نشو ژغورلی، ځکه یوسف علیه الصلاة والسلام مخلص و او په خپل اخلاص سره د خپل زړه ساتنه او پالنه کړې وه، نو فحشا ته کله هم نه نږدې کېده. په دې توګه قدرمنو اوریدونکو، هغه ځوانان چې وایي شپه او ورځ له فتنو او ازمیښتونو سره لاس او ګریوان دي، شپه او ورځ له داسې کسانو سره مخ کیږي چې د فحشا او منکراتو ته اړباسي او بل آخره په یو ناوړه او نامناسب ځای کې په دنده بوخت وي، هغوی باید له یوسف علیه الصلاة والسلام نه زده کړه وکړي. موږ دغه کسانو ته سپارښتنه کوو چې د حضرت یوسف علیه الصلاة والسلام نه دې زده کړي او خپل زړونه دې صرف د خدای لپاره پاک کړي، د خدای لپاره دې ژوند وکړي. که دا کار وکړه نو له شک پرته چې الله به یې همغسې وژغوري لکه چې یوسف علیه الصلاة والسلام الله ژغورلی و. یوسف علیه السلام د الله په عبادت سره، د الله په طاعت سره او په هغو کې په اخلاص سره د خپل زړه ساتنه او پالنه کړې وه، نو الله د فحشانه وساته. الله رب العزت فرمایی كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء انه من عبادنا المخلصين. داسې وشول چې موږ له هغه نه بدی او بحیایي لرې کړو. په حقیقت کې هغه زموږ له غوره کړې شوو بندګانو څخه و. راځئ قدرمنو اوریدونکو، ځوانانو ورونو او خویندو، چې د خپلو زړونو پالنه او ساتنه د الله په عبادت او په اخلاص سره وکړو، تر څو الله رب العزت زموږ په اخلاص سره موږ د منکراتو، د فجایعو او د فسادونو نه وژغوري. حضرت موسی علیه الصلاة والسلام هم د اخلاص په مټو وکړی شول چې خدای ته نږدې شي او لومړی مقام خپل کړي. الله رب العزت په اړه فرمایي واذکر فی الکتاب موسی انه کان مخلصا وکان رسولا نبیا. او په دې کتاب کې د موسی علیه السلام یادونه وکړه، یعنی په قرآن کې د موسی علیه السلام یادونه وکړه، هغه د خدای یو غوره کړی شوی شخص او پیغمبر و. ډیره حیرانوونکې خبره خو دا ده چې ابلیس د الله تعالی له مخلصو بندگانو پرته په ټولو انسانانو کې نفوذ لري. ابلیس او شیطان هیڅ کله نشي کولای چې د الله مخلصو بندگانو ته نږدې شي. شیطان چې څه زړه وغواړي له موږ سره کوي، خو په موږ کې یوازې له هغو خلکو سره کولی شي چې هغه الله ته مخلص نه وي. هغه بندگان چې الله ته مخلص دي، شیطان ورنږدې کیدلی هم نشي. سکوری الله رب العزت په سورت الصاد کې فرمایي قال ربي فانظرني الى يوم يبعثون قال كمن المنظرين الى يوم الوقت المعلوم قال فبعزتك لاغوينهم اجمعين الا عبادك منهم المخلصين. کله چې الله رب العزت شیطان له جنت وویسته، نو هغه ویل ای زما پروردګاره، چې دا خبره ده نو بیا ما ته تر هغه وخته پورې مهلت راکړه چې دوی دویم ځل لپاره ته ژوندي کوي، تر هغه وخته پورې ما ته مهلت راکړه. الله وفرمایل ښه ده، تا ته تر هغې ورځې پورې مهلت دی چې د هغې نیټه ما ته معلومه ده. شیطان وویل ستا پر عزت قسم زه به هغوی ټول ګمراه کړم پرته ستا له هغو بندګانو څخه چې تا هغوی د دوی له جملې څخه غوره کړي دي چې هغه مخلصین دي.
ابلیس پخپله اعتراف کوي، ابلیس پخپله اقرار کوي چې له یوې ډلې پرته به ټولو خلکو ته دوکه ورکوي، او هغه ډله چې دوکه نشي ورکولی هغه مخلص بندگان دي. نو خپل رب سره د هر بنده د اخلاص په اندازه به شیطان له بنده نه لرې وي، د اخلاص په اندازه به د بنده له وسوسې او اندېښنو څخه عاجز او ناتوانه وي. که موږ او تاسو اخلاص وکړو، د خپلو زړونو پالنه او ساتنه په عبادت او په اخلاص سره وکړو، شیطان به موږ نه لرې شي، الله ته به نږدې شو. هر څومره چې یو بنده خپل خدای ته نږدې کېږي، شیطان ترې لرې کېږي. هر څومره چې بنده له خپل خدای سره اخلاص کوي، په هماغه اندازه شیطان له بیلارې کولو څخه ناتوانه کېږي. ځکه له الله سره د نږدېوالي او اخلاص په صورت کې شیطان دا جرأت نشي کولی چې سړي ته نږدې شي. همداراز قدرمنو اورېدونکو، د هیڅ منافق توبه تر هغه وخته پورې نه صحیح کېږي چې په خپله توبه کې اخلاص ونه کړي. الله رب العزت فرمایي: ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار ولن تجد لهم نصیرا الى الذين تابوا واصلحوا واعتصموا بالله واخلصوا دينهم لله فاولئك مع المؤمنين. باور ولرئ چې منافقان بعد دوزخ تر ټولو لاندینی طبقې ته لاړ شي، او ته به هیڅوک د هغوی مرستندوی نه مومې. البته له هغو څخه چې کوم کسان توبه وباسي او خپل کړه وړه سم کړي او د الله د هدایت لمن ونیسي او خپل دین د الله لپاره خالص وګرځوي، داسې خلک له مؤمنانو سره دي. بنده به هغه وخت د مؤمنانو په قطار کې درېږي چې خپل دین یوازې د الله لپاره خاص کړي، چې خپل دین او عبادت د الله لپاره خاص نه کړي، هغه د مؤمنانو په قطار کې نشي درېدلی. همداشان قدرمنو اورېدونکو، کله چې انسان حج او عمره کوي، نو نیم مناسک یې په لبیک لبیک اویلو سره ادا کوي، ځکه هغوی په دې کلمو سره چې لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد و نعمت لک و الملک لا شریک لک لبیک، په دې کلمو باندې د خپل اخلاص بیانوي. د حج او عمرې یو تر ټولو ستر هدف له الله رب العزت سره اخلاص کول دي. نو راځئ چې په خپلو عملونو کې اخلاص ته ځای ورکړو، تر څو د خپلو زړونو ساتنه او پالنه وکړی شو، او زموږ رب زموږ راضي شي، او د نورو منکراتو او فجایو نه موږ وژغوري. په همدې هیله قدرمنو اورېدونکو، نور به م واورو خو د یوې دمې نه وروسته. اسمان و تجل المطر لا مکان دی، نازو لیها شمشم بسلطان دی، نازو لیها شمشم بسلطان دی، رب سائلی تیاسر و پتوها قدر من د مخلوقات د مولا. اسمان و تجمیل مبر لا مکان دی، نازا و لیها شمین بی سلطان دی، اسمان و تجمیل مبر لا مکان دی، نازا و لیها شمین بی سلطان دی، نازا و لیها شمین بی سلطان دی، وعالم لإنسانت لر رهبارا وتوليد إنس جزد في غمبارا أنبياء وكمالهم بلند شاندي نعز وليها شمشن بسلطاندي أسمان وتزل المبر لا مكان دي نازا وليها شمشن بسلطان. قدر منو أوريدون كوب يا حمز منك سلامنا أو نيكي هيلي أماني.
د قرآن کریم تر ټولو ستر سورت چې د قرآن کریم له ثلث او دریم حصې سره برابر دی د اخلاص په نامه یادیږي. قل هو الله احد الله الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. دې سورت ته ځکه د اخلاص سورت وایي چې په دې سورت کې د اخلاص ډیر ستر مفهوم پروت دی. که څوک د دغه سورت په پوره مفهوم باندې ځان وپوهوي نو له هغه نه به مخلص انسان جوړ شي. موږ او تاسو چې وایو الله احد نو د خپل ژوند ټولې چارې موخې او نیتونه یوازې د یو خدای لپاره ترسره کوو. نو کله چې الله الصمد وایو نو صمد هغه یګانه ذات دی چې د سختیو او ستونزو پر وخت ورته پناه وړل کیږي او موږ هم دغه ذات ته پناه وړو. نو که د چا په زړه کې د قل هو الله احد مفهوم کیناست نو هغه به مخلص انسان وي. له همدې امله ورته د اخلاص سورت وایي چې د قرآن کریم له یو په درېیمې برخې سره برابر او تر ټولو عظیم سورت دی. تاسو به لیدلي چې مؤمنان نورو ته د ډوډۍ په ورکولو کې څه وایي. الله فرمایي ویطعمون الطعام علی حبه مسکینا ویتیما واسیرا. او د الله په مینه کې مسکین او یتیم او بندی ته خواړه ورکوي. او بیا ورته دا وایي چې انما نطعمکم لوجه الله لا نريد منکم جزاء ولا شکورا انا نخاف من ربنا یوما عبوسا قمطریرا. موږ تاسو ته یوازې د الله په خاطر خواړه درکوو. موږ له تاسو څخه نه کومه بدله غواړو او نه هم شکریه. له موږ سره خو له خپل رب څخه د هغې ورځې د عذاب ویره ده چې د سخت کړاو ډیره اوږده ورځ به وي. نو ای ورونو راځئ اخلاص وکړئ، عملونه هم د الله لپاره وکړئ چې د خپلو زړونو پالنه او ساتنه وکړی شو. یو تن نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته راغی او وی ویلې یا رسول الله، د هغه چا په اړه څه نظر لري چې جنگ ته ولاړ شي او هلته د میړانې او نرولی په نوم د مشهوره کېدو لپاره هڅې وکړي، یعنی د نوم لپاره وجنګیږي؟ نو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل هغه ته به هیڅ ګټه هم ونه رسي. کله چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا ځواب ورک نو هغه سړی بیا وویل یا رسول الله، زما په اړه دې نظر څه دی؟ که زه جنگ ته ولاړ شم هم جهاد وکړم او هم نوم وګټم. محمد رسول الله وفرمایل هیڅ ګټه به درته ونه کړي او هیڅ اجر به در ونه رسیږي. بیا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل ان الله لا یقبل من العمل الا ما کان له خالصا وابتغی به وجهه. الله یوازې هغه کارونه قبلوي چې خالص هغه لروي او د هغه د رضایت لپاره وي. همدارنګه الله فرمایي فمن کان یرجو لقاء ربه فلیعمل عملا صالح ولا یشرک بعبادت ربه احدا. نو څوک چې له خپل پروردګار سره د یو ځای کېدو په هیله وي هغه ته پکار ده چې ښه عمل وکړي او په بندګۍ کې له خپل رب سره بل څوک شریک نه کړي. د عملونو قبلیدل دوه شرطونه لري. دغه دوه شرطونه چې په هر عمل کې پوره کړي نو د عمل د قبلیدلو چانس ورباندې پوره کیږي. اول دا چې کار باید سم کار وي. د کار د سموالي نه مقصد دا دی چې د محمد رسول الله د سنتو سره برابر وي، فلیعمل عملا صالحا. دویم دا چې اخلاص باید پکې وي. الله وی ولا یشرک بعبادت ربه احدا، یعنی د خپل رب په عبادت کې هیڅوک شریک نه کړي. بیا امید شته چې الله رب العزت د دې عمل په خپل دربار کې قبول کړي. نو تاسو ته وایم قدرمنو اوریدونکو، که مونځ کوئ، زکات ورکوئ، حج کوئ، جهاد کوئ یا نور نیک عملونه کوئ، د ستاسو یوازینی هدف دی د الله رب العزت رضا وي چې د زړونو پالنه او ساتنه وشي. او د رب په عبادت کې څوک مه شریکوئ، نه پیر نه ولی نه قبر او نه زیارت. امید ده چې الله رب العزت ستاسو عبادت قبول کړي. اخلاص د الله او بنده ترمنځ یو راز دی چې د الله رب العزت پرته نور څوک نه پرې پوهیږي. او له همدې لارې موږ په خپلو منځونو کې سیالي کوو، څوک څه پوهیږي.
هغه څوک چې تاسو ته دا خپرونې وړاندې کوي هغه ته تر ټولو لږ ثواب په برخه شي، ځکه چې اخلاص به کم وي. او یو بل څوک چې دغه خپرونې ډیر په مینې او په اخلاص سره اوري او د اوریدلو په مهال داسې دعا وکړي چې ای زما پروردګاره، د دې خپرونو په اوریدلو کې زما یوازینی هدف ستا رضا ده او ترې یاد کړم، نو دې کس ته به الله ربالعزت تر ټولو ډیر ثواب ورکوي. الله ربالعزت به یې نیکي اووه سوه او د هغو څو برابرو ته ورسوي، ان تر دې چې پرښتې به د اجر او ثواب لیکلو لپاره حد نشي ټاکلی، دغه وخت الله ربالعزت چې څنګه وغواړي هغسې د خپل بنده د اخلاص اجر او ثواب ورکوي. نو راځئ قدرمنو اوریدونکو، خپل رب ته د تضرع او د عاجزي لاسونه لپکړئ او خپل رب نه په خپلو عملونو کې اخلاص وغواړئ، صداقت وغواړئ. والله چې په کوم عمل کې اخلاص وي هغه عمل الله ربالعزت قبلوي، په کوم کار کې چې اخلاص وي هغه کار الله ربالعزت ترسره کوي، چې هر کار وي. په کومې وینا کې چې اخلاص وي هغه تاثیر لري، په کومې وینا کې چې اخلاص وي هغه قابل د قبول وي، په کومې وینا کې چې صداقت وي د هغه اوریدونکی په خپل ژوند کې هغه عملی کوي. نو یا الله دا څه چې وایو د خپل رضا دپاره یې وګرځوی، الله غیر د ستا د رضا نه بل هدف نه لرم. قدرمنو اوریدونکو، په اخلاص باندې د زړه ساتنه او د زړه پالنه کیږي، ځکه اخلاص د ژوند له ستونزو د خلاصونې یوازینۍ لاره ده. اخلاص هغه یوازینۍ لار ده چې د دنیا له ستونزو او مشکلاتو څخه پرې خلاصی موندلی شو. که یو څوک غواړي چې د دنیا د مشکلاتو او د دنیا له ستونزو نه خلاص وي، هغه دې خپل عملونه ټول د پاک رب لپاره وګرځوي، په دې به د ده د زړه پالنه او د زړه ساتنه وشي، الله سره به ارتباط قایم شي، الله ته به نږدې شي، نو هغه رب به دا د ستونزو او د مشکلاتو نه ساتي. حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنهما فرمایي چې ما له محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم څخه واوریدل چې رسول الله وفرمایل له پخوانیو خلکو څخه درې کسان په لاره روان، په هغو باندې باران وریدلو پیل وکه او هغوی درې واړه یو غار ته ننوتل. د دې لپاره غار ته ننوتل چې په هغه غار کې دوی شپه تېره کړي، ځکه باران وریده دوی مزل نشو کولی. په همدې وخت کې د غره یو غټ ګټ راپریوت، د غار په خوله ودرید او له غار څخه د وتلو لاره یې بنده کړه. په دې توګه د هغوی لپاره له غار څخه د وتلو لار بنده شوه، او هغوی به ښایي تر هغو پورې په غار کې پاتې کیدل تر څو چې د مرګ کومې ته رسېدلی وای، ځکه بله لار د وتلو دوی لپاره نه وه. په همدې ویره کې له هغوی نه یو تن وویل، خو څه یې چې وویل هغه یې ډېر ښه وویل. دا یې ویلې چې خپل رب ته دعا وکړئ، تاسې به یوازې د خپلو نیکو اعمالو په یادولو او دعا کولو سره له دغې تیږې څخه وژغورل شئ، الله به دا تیږه او ګاټ زموږ له مخې نه لرې کړي. له دې سره هر یوه په دعا کولو پیل وکړ او خپل رب ته یې خپل نیک عملونه وړاندې کول. لومړني سړي وویل، ای زما پروردګاره، زما مور او پلار خو ډیر ضعیف او زاړه ول، وګورئ چې دغه سړی خپل اخلاص څنګه پیلوي او څه شی به هغوی ته له غار څخه د وتلو لار پرانیزي. ای زما خدایا، زما مور او پلار خو ډیر ضعیف او زاړه ول، ما بچیان او ښځه هم لرل، د میږو شیدې شلې، خو تر هغو پورې به مې خپلو اولادونو ته نه ورکولې تر څو به چې زما مور او پلار سکلې نه وي، تر هغو پورې به مې دا شیدې خپلو بچیانو ته نه ورکولې. خپلو اولادونو ته مې تر هغو پورې ډوډۍ نه ورکوله تر څو به چې زما مور او پلار خوړلې نه وه. یوه شپه مې د خپلو میږو شیدې ډېرې ناوخته ولوشلې،
خو کله مې چې مور او پلار ته ور وړې هغوی دواړه ویده شوي ول. نو زه یې تر سره پورې ودرېدلم او نه مې غوښتل چې هغوی له خوبه راویښ کړم. زما بچیان زما په پښو کې رغېدل دې لپاره چې زه هغوی ته شیدې ورکړم وږي ول. خو ما نه غوښتل چې بچیان مې له مور او پلار څخه وړاندې ماړه شي ان تر دې چې سهار شو او زه هماغسې ولاړ وم. دا له مور او پلار سره د نیکي یوه نښه ده چې ځوانان هم باید د هغو اورېدلو دپاره لیواله شي او د خپل مور و پلار په قدر باندې پوه شي چې د مور و پلار قدر دې وکړه. الله رب العزت به دې د ستونزو د مشکلاتو او د مصائبو نه خلاص کړي. دا سړی وایي کله چې سهار شو مور و پلار مې شیدې وڅکلې د دې نه وروسته ما خپلو اولادونو ته بیا شیدې ورکړې. اوس ورته پام وکړئ چې دغه سړی څه ویل غواړي. وایي زما پروردګاره که چیرته ما دغه کار ستا د خوښي او رضا لپاره کړی وي نو په ایمان سره خلاصون راکړه. له دې سره ګټ لږ په شا لاړه خو لا هم د وتلو لار نه وه. وار دوهم سړي ته ورسېد. هغه هم د خپل هغه عمل په اړه فکر کوه چې خاص او خاص د الله د رضا لپاره یې ترسره کړی و. قدرمنو اوریدونکو اوس تاسو له ځان سره فکر وکړئ که تاسو په دغه غار کې وای نو تاسو به څه ویلي وای؟ تاسو به څه ویل غوښتل؟ آیا که تاسو په دغه غار کې بندي وای نو کوم داسې عمل تاسو له ځان سره درلوده چې یوازې ستاسو او ستاسو د رب تر مایند د راز په توګه پاتې شوی وای؟ او په دې ورځ کې خپل رب ته تاسو د خپل نیک عمل په توګه د خلاصون لپاره وړاندې کړی وای؟ په هر صورت قدرمنو اوریدونکو بیرته هماغه د غار دوهم سړي ته ورګرځو چې هغه خپل رب ته خپل کوم عمل وړاندې کوي. دوهم سړي وویلې ای زما پروردګاره زما د تره یوه لور وه چې په ریښتینې توګه زه په هغې باندې مین وم. د هغې نه مې د نفس ناروا غوښتنه وکړه خو هغې انکار وکړه. څه موده وروسته سخته بېوزله او غریبه شوه. ما ته راغله او د یو څه پیسو غوښتنه یې رانه وکړه چې د پور په توګه باندې زه هغې ته څه پیسې ورکړم. خو ما ورته دا شرط وړاندې که چې د یو سلو شلو دینارو په بدل کې دې ځان ما ته په اختیار کې راکړي. هغې هم له ناچارې ورځې زما غوښتنه ومنله. خو کله چې د ناروا کار زمینه برابره شوه نو راته وویل د الله بنده د الله نه اویریږه زه ستا لپاره حرامه یم. دا سړی وایي د هغې په دې خبره باندې زه د الله نه اویریدلم. هغه ځای مې پرېښوده او دا مې ورته ویلې پیسې درواخله او لاړه شه. نو ای زما پروردګاره که چیرته دغه کار ما ستا د رضا لپاره کړی وي نو له غار څخه د وتلو لار راوښیه. په همدې وخت کې تیږه په شا شوه خو بیا هم د وتلو لار پکې نه وه. دا زلوار د دریم سړي ته ورسېد. هغه ویلې ای زما خدایه یو وخت له ما سره یو شمیر کارګرانو کار کوه او ما به یې مزدوري ورکوله. یوه ورځ یو کارګر رانه لاړه خو خپله اجره یې وانخیسته. ما د هغو اجره په کار واچوله او زیاته شوله ان تر دې چې په یوه غټه شتمنۍ بدله شوه. څه وخت وروسته هغه سړی بیا راوګرځېد او خپله مزدوري یې وغوښته. ما په ځواب کې ورته وویل چې دا ټولې غواوې او میږې ستا دي. هغه سړی راته وویل آیا ته په ما باندې مسخرې کوې؟ آیا ته په ما باندې ملنډې وهې؟ ما ورته وویل په الله قسم چې زه په تا باندې مسخرې نه کوم په تا باندې ملنډې نه وهم. له دې سره هغه ټول مالونه بوتلل او ما ته هیڅ هم پاتې نه شول. نو ای پروردګاره که ما دغه کار خاص تا د رضا لپاره کړی وي نو موږ له دغه مصیبت څخه خلاص کړه. له دې سره هغه تیږه او هغه ګټ له غار نه یو خواشه او هغوی درې واړه بیرون ترې راووتل. قدرمنو اوریدونکو دا څه چې ما تاسو ته بیان کړه ما دې ته هڅوي چې زه ستاسو نه یوه پوښتنه وکړم. هغه پوښتنه دا ده چې آیا ستاسو او ستاسو د پروردګار تر منځ د کوم لوی کار راز شته؟
چې د بحران او د سختی په حالت کې خپل رب ته تاسو وړاندې کړئ او دا ووایئ چې ای زموږ پروردګاره، ما دغه کار یوازې ستا او ستا د رضا او خوښي لپاره کړی دی، نو ما او موږ له دغه مصیبت څخه وژغوره. زه ډېر سخت ویریږم چې زما د دې پوښتنې په ځواب کې ښایي یو شمېر د ویلو لپاره هیڅ شی هم ونه لري، ځکه کیدای شي موږ په ټول ژوند کې داسې یو عمل نه وي کړی چې زموږ او زموږ د پروردګار ترمنځ هغه د راز په توګه پاتې شي، چې د مصیبت په وخت کې، د بحران په وخت کې هغه الله ته وړاندې کړو چې الله موږ د مصیبت او د بحران نه وژغوري. جنید بغدادي وایي اخلاص د الله او بنده ترمنځ یو راز دی، نه پرښتې په هغو خبرې دي چې ویلي کی او نه شیطان په هغو خبر دی چې له منځه یوسي. په دې توګه ویلی شو چې اخلاص ستاسو او ستاسو د رب ترمنځ دی، بل څوک یې نه پوهیږي. په الله قسم که ستاسو په زړه کې اخلاص خور شي، تاسو به هغه احساس کړئ، په یوه شیبه کې به اخلاص حس کړئ چې له سترګو څخه به مو د هغو په حس کولو سره اوښکې روانې شوې، ستاسو زړونه او ستاسو سینې به له احساساتو ډکې شي او په خپل توان سره به د اطاعت په ترسره کولو بوخت شئ. کله چې تاسو په خوښي او خوشحالي سره په اطاعت بوخت شوی او په مینه او رضایت سره هغه ترسره کړئ، نو تاسو پوه شئ چې تاسو اخلاص لرئ او د خپلو زړونو ساتنه او درملنه تاسو په اخلاص کړئ، الله ته بیا نږدې کیږئ. او که تاسو د الله طاعت او عبادت کوئ خو د زړه په مینه او په رضا سره نه کوئ، نو پوه شئ چې ستاسو په زړونو کې اخلاص نشته او داسو عمل کله هم تاسو ته ګټه نشي درسولی. تا ته وایم ګرانې خورې، مخکې ته د حجاب له اغوستو نه نارامه وي او ستا نفس د لرې کولو غوښتنه کوله، الله ته پناه یوسه، سبا به په خپل حجاب افتخار وکړې، په خپله ښایسته جامه به افتخار وکړې او د هغو په اغوستلو به خوښه او خوشحاله وي. د اخلاص یو دلیل همدا دی، دا یو ډیر حیرانوونکی راز دی چې د خوښي او د زړه خلاصون لامل کیږي. دا هغه راز دی چې یوازې د الله او د هغه د بنده ترمنځ دی. هیڅ پرښته په هغه خبره نه ده چې هغه ویلي کی او شیطان هم ترې خبر نه دی چې هغه له منځه یوسي. خایسته جامع او که خایسته حجاب واغونده، د دې لپاره چې ته مسلمانه ای او الله د دې امر تا ته کوي، د الله لپاره، نه د چا د ویرې نه. او دا حجاب به د آخرت په ورځ ستا عزت منه کی، الله ستا به په اوچته غاړه باندې ودرېږي او الله به دې جنت ته واستوي. له همدې امله امام غزالي صاحب لیکي، له عالمانو پرته نور ټول خلک په تباهي کې دي، او له عاملانو پرته نور ټول علما په تباهي کې دي، او له مخلصانو پرته نور ټول عاملان په تباهي کې دي، او مخلصان بیا د بزرګۍ له خطر سره مخ دي. او جلیل القدر تابعی حضرت مکحول رحمه الله فرمای، که څوک د څلویښتو ورځو لپاره ځان خاص الله لره وګرځوي، د حکمت چینه به د هغه په څیره او د هغه په جبه راڅرګنده شي. نو هڅه وکړه چې د څلویښت ورځو لپاره خپل زړه خالص الله لره وګرځوي، څلویښت ورځې وروسته به خپله وینې چې ژبه او څیره دې بدله شوې او یوازې د حکمت، خیر او فضیلت په برخه کې خبرې کوي. الله دې موږ ته اخلاص راکړي، الله دې زموږ عملونه خپل رضا دپاره وګرځوي، الله دې زموږ ویناوې د خپل رضا دپاره وګرځوي، تر څو د حکمت چینه زموږ په څیره او زموږ په ژبه کې راڅرګنده شي. نو قدر منو اوریدونکو، اخلاص هغه شی دی چې د اخلاص په وسیله موږ او تاسو د خپلو زړونو ساتنه او درملنه کولی شو. چې د خپل زړه ساتنه او درملنه دې وکړه، ستا ارتباط الله سره ټینګیږي، الله ته نږدې کیږي. چې الله ته نږدې شوې، الله به دې له ټولو مصیبتونو او کړاوونو څخه ژغوري. په همدې هیله قدر منو اوریدونکو، نور به م واورو خو د یوې دمې نه وروسته. سمرا گل پرند حسن دار کلی
ابرار کوي ابرار کمی هر کلا دا سوی بکلا دا دشنر و جیز اول بسار کمی قدر منو اوریدون کو بیا هم زمان که سلامونا اونی که هیلی اومانی دا اخلاص پا اروان په قرآن کریم کې یوه ډېره ښکلې بېلګه شته. الله رب العزت په اړه فرمایي په سورة نحل کې وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونه من بين فرس ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين. الله فرمایي چې ستاسو لپاره په څارویو کې هم یو درس شته، د هغو له ګېډې د خشنو او وینې تر منځه موږ یو شی په تاسو باندې سکو، یعنې خالص شی دی چې د سکونکو لپاره ډېرې په خوند تیریدونکې دي. الله ربالعزت فرمایي چې څاروي او چارپایان ستاسو لپاره د عبرت حیرانوونکی درس دی. کوم عبرت؟ د دې څاروي په غولانځه کې شیدې له کومه کیږي؟ له دوو عجیبو او مختلفو برخو څخه راپیدا کیږي چې وینې او خشنه دي. همدغه صافې او سپینې شیدې له دوو مختلفو وینو او خشنو څخه راپیدا کیږي. آیا تاسو تر اوسه پورې هغه شیدې چې تاسو لشلې دي یو څاڅکی وینې پکې لیدلی دي؟ او دا خو امکان هم نه لري چې په شیدو کې د یو څاڅکی ادرار هم خارج شي. که داسې وای چې په شیدو کې وینې وای، که داسې وای چې په شیدو کې ادرار وای، نو موږ به شیدې نه خوړلی. نو اوس تاسو په خپله تصور وکړئ چې د دې څاروي او د دې چارپای څخه الله رب العزت څنګه صافې او سفره شیدې تاسو ته درکوي او تاسو یې لشئ. له شکه پرته چې د چارپای او د څارو په وجودونو کې زموږ لپاره عبرتونه دي. د هغوی په نس کې چې کوم سیزونه دي، له هغو څخه په تاسو پاکې او سدره شیدې الله سکي. درنو اوریدونکو، د قرآن کریم دغه بیان ته تاسو ښه پاملرنه وکړئ. خالص شیدې، تر هغه چې شیدې خالص شي، او خالص شیدې هغه دي چې هیڅ حای پکې نه وي، او عمل هم هغه وخت خالص کیږي چې له هر ډول نقص او عیب څخه پاک وي. ستا په عمل کې هله اخلاص راځي، الله هغه اله قبلوي چې هغه کې هیڅ عیب او نقصان نه وي. که د خپل عمل د پاکی او اخلاص په اړه پوهیدل غواړي، نو هغه د قرآن کریم په دغه ښکلي مثال وسنجوه چې آیا زما عمل کوم عیب او نقص لري؟ آیا ما هم دا غوښتل چې خلک د لمانځه پر وخت ما وویني؟ آیا ما هم دا غوښتل چې خلک دې د غټو کارونو په وجه له مانه بخښنه وغواړي؟ آیا زه هم دا غواړم چې خلک دې له مانه د دینداري په وجه مننه وکړي او زما دینداري دې احساس کړي؟ آیا د یوې شیبې لپاره درسره داسې فکر پیدا شوی؟ آیا تر اوسه پورې دې د ناخالصو شیدو تصور کړی؟ هوښیار اوسه، الله رب العزت هیڅکله هم موږ ته ناخالصې شیدې نه راکوي، خو ته هغه ته عیبجن او ناخالص عمل ورکوي. خپل حواس را ټول کړه تر څو د عملونه له هر عیب او نقص څخه پاک شي، یوازې د الله لپاره. لکه چې دا اوس په ژبه وایو، ای الله، دغه خالص عمل د خالص شیدو په شان ستا لپاره دی. الله رب العزت تا ته د څارویو نه داسې شیدې درکوي چې هغه خالصې دي، چې په هغه کې نه خشنه شته او نه په هغه کې وینه شته او نه په هغه کې ادرار شته. نو ته هم الله ته داسې عمل وړاندې کړه چې د هر عیب او د هر نقص نه پاک وي، تر څو چې الله ربالعزت یې په خپل دربار کې قبول کړي. له همدې امله قدرمنو اوریدونکو، اخلاص ډیر سخت او ستونزمن دی، واقعا ډیر سخت دی. ته له ځان سره فکر وکړه، دا به څومره سخته وي چې ټول ژوند دې له هر ډول عیب او نقص څخه پاک وي؟ دا به څومره سخت وي چې ستا ټول ژوند خالص له الله لپاره وي او هیڅوک دې په هغه کې سهم ونه لري؟ الله فرمایي قل ان صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين.
تو وایه ای پیغمبر زما لمونځ، زما د عبادت ټول مراسم، زما ژوند او زما مرګ هر څه د الله رب العالمین لپاره دی. اخلاص په رښتیا هم سخت دی. له همدې امله له سهیل بن سعد څخه پوښتنه وشوه د نفس لپاره کومه کار سخت دی. هغه په ځواب کې ویل اخلاص، ځکه په هغه کې هیڅ برخه نه لري. نو په دې توګه ویلی شو چې نفس په اخلاص کې ډیره وړوکې برخه هم نه لري. نو خپل عملونه الله رب العزت لپاره خلاص کړئ تر څو ستاسو د زړونو ساتنه او د زړونو درملنه وشي، الله ته نږدې شئ. سفیان ثوري وایي ما له خپل نیت پرته له بل هیڅ شي سره دومره سخته معامله نه لرله، یعنی ډیر سخت شی چې زه ورسره لاس او ګریوان وم هغه زما نفس و، ځکه چې هغه زما په خلاف حرکت کوي. یو عالم لیکي په دنیا کې تر ټولو ښه او په زړه پورې شی اخلاص او پاکی ده، او ډیر په زړه پورې او سخت کار اخلاص دی. یو بل عالم لیکي ډیره هڅه کوم چې ریا له خپله ځانه لرې کړم، له نفس څخه د ریا لرې کولو زه خسته کړی یم، ځکه چې ډیر سخت کار دی او لا ډیر کوشش او هڅو ته اړتیا لري. که ریا له یو ځای نه لرې کوي، شیطان هغه په بل ځای کې را پیدا کوي. بل عالم لیکي نیکمرغه دی هغه څوک چې د الله لپاره یو مخلصانه ګام اخیستی وي، یعنی هغه کسان ډیر نیکمرغه دي چې خاص د الله لپاره ګام اخلي. او نیکمرغي د هغه چا لره چې د الله په دربار کې د اخلاص یوه سجده کوي. د تابعینو له ډلې څخه یو تابعی دی کی یو ساعت اخلاص د خپل ټول ژوند د ژغورلو لپاره بس دی. آیا تاسې نشئ کولی چې یو ساعت د خدای لپاره مخلص اوسئ؟ ځکه چې بدله یې د ټول عمر له ژغورنې سره سمه ده، ځکه اخلاص ډیر ګران او محترم دی. نو قدر منو اوریدونکو چې هر عمل کوئ ستاسو یوازینی هدف او یوازینی موخه دی په هغه کې د الله ربالعزت رضا وي، تر څو چې الله ربالعزت هغه قبول کړي. چې الله قبول کړه نو زموږ د زړونو درملنه او ساتنه وشوه، الله ته به نږدې شو، رابطه به مو له الله سره ټینګه شي. چې رابطه مو له الله سره ټینګه شوه، الله به له ټولو مصیبتونو او له ټولو کړاوونو نه موږ وژغوري. په همدې هیله الله دې موږ ته اخلاص راکړي. الله دې زموږ عملونه، زموږ ژوند، زمنګ مرګ، زمنګ وینا، زمنګ ټول کړه وړه د خپل رضا د پاره وګرځئ، چې الله زمنګ ناراضي شي. قدرمنو اوریدونکو، په تیرو خپرونو کې وغږیدلو چې اخلاص داسې یو شی دی چې په ده باندې د زړه ساتنه او د زړه پالنه کیږي، او په اخلاص باندې د انسان رابطه الله سره ټینګیږي. په اخلاص باندې انسان د شیطان وسوسو او د شیطان د دوکو نه ژغورل کیږي. خدا اخلاص څنګه لاسته راوړی شو؟ د اخلاص لومړنۍ زینه او د اخلاص لومړنۍ ګام هغه نیت دی. نو که تاسو غواړئ چې خپل خدای ته مخلص بندگان شئ، نو په خپلو نیتونو باندې پوښتنه وکړئ، د خپل نیتونه صحیح کړئ، تر څو چې زموږ نیتونه نوي صحیح شوي، اخلاص په موږ کې نه پیدا کیږي. چې اخلاص پیدا نشه، نو د زړه ساتنه او د زړه پالنه به چیرته وشي؟ چې زموږ رابطه الله سره ټینګه شي، نیتونه صحیح کړئ. په دې اړوند د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم یو ډیر مهم حدیث راغلی، چې د مهموالي په اړه امام شافعی رحمه الله فرمایي دغه حدیث د علم یوه په دریمه برخه جوړوي، او یوازې د نیت لپاره ځانګړی شوی. خو پوښتنه دا ده چې دغه حدیث ولې د نیت لپاره ځانګړی شوی؟ جواب دا دی، ځکه چې نیت اخلاص ته د رسیدو لار ده. نو که غواړئ چې مخلص اوسئ، الله ته نږدې شئ، الله د ستاسو اعمال قبول کړي، نو لومړی په خپلو نیتونو باندې کتنه وکړئ. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي انما الاعمال بالنیات و انما لكل امرئ ما نوى. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي په رښتیا هم چې عملونه په نیتونو پورې اړه لري، او په هر چا پورې د خپل نیت پایله اړونده ده. وکشه قدر من اوریدونکو، محمد رسول الله څه ویلی؟ دا یې ویلی چې عملونه په نیتونو پورې تړاو لري. رسول الله صلی الله علیه وسلم داسې نه دی ویلی چې دنیا په نیتونو پورې اړه لري، بلکه عملونه په نیتونو پورې اړه لري.
دا ځکه چې د نیت او عمل ترمنځ رابطه موجوده ده، او نیت هم په یوازې ځان کافی نه دی بلکې عمل ورسره تړلی دی. دلته ټوله خبره په عمل پورې اړه لري او عمل بیا په نیت پورې تړاو لري. د دغه حدیث په سبب کې محدثینو لیکلی دي چې د مکې مکرمې نه د مدینې په لور د هجرت پر وخت د ام قیس په نامه یوې ښځې هم هجرت وکړ. په دغه ښځه باندې یو بل سړی مین و. کله چې ام قیس هجرت وکړ نو دغه سړی هم ورپسې مهاجر شو. نو خلکو د یاد سړي د هجرت په اړه اختلاف وکړ. ځینې صحابه و کرامو ویل چې هجرت نه قبلیږي، خو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل څوک چې د الله او رسول لپاره هجرت کوي د هغوی هجرت د الله او رسول لپاره دی. فمن کانت هجرته الى الله ورسوله فهجرته الى الله ورسوله. او څوک چې د دنیا او یا له کومې ښځې سره د نکاح په خاطر هجرت کوي هغو ته به ورسي، خو هجرت یوازې د هغه څه لپاره بلل کیږي چې د هغو په خاطر هجرت کړی وي، ثواب ورپاره نشته. و من کانت هجرته الی الدنیا یصیبها او الی امرأة ینکحها فهجرته الی ما هاجر الی. ګورې ټولو هجرت کړی و نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره، خو هغو کسانو چې په خپل هجرت کې د الله او د الله د رسول رضا لټوله الله رب العزت هغو ته ثوابونه ورکړل، ځکه چې نیت صحیح و، عمل د هجرت ټولو کړی. اما کوم سړی چې د هغه هدف دنیا و یا ښځې سره نکاح و هغه لپاره هیڅ کوم اجر و ثواب نشته، ځکه چې نیت د ثواب هغه نه و کړی. نودرنو اوریدونکو، زه تر هر څه وړاندې تاسو ته دا سپارښتنه کوم چې د خپلو نیتونو باندې بیا کتنه وکړئ. د نیت په لټه کې اوسئ، ځکه د قیامت په ورځ به هره پوښتنه د نیت په اساس وي او هره جزا او سزا به هم د نیت له مخې ورکول کیږي. علمای کرام لیکي که یو سړی یوه روپۍ یو فقیر او یو مسکین ته ورکوي، خو د هغه نیت دا وي چې دا روپۍ زه دې فقیر او مسکین ته ورکوم چې الله زمانه راضي شي، او الله ویلی دی چې تاسو فقراو او مساکینو سره مرسته وکړئ، الله رب العزت به دا انسان د آخرت په ورځ د خپل د رحمت د سوري لاندې ودروي، ځکه چې نیت یې صحیح دی. او که بل کس په لکونو روپۍ ویشي او خلکو ته ورکوي خو هغه نیت د ثواب نه لري، دا نیت د هغه په زړه کې نشته چې یو مسلمان سره همدردی کول، فقیر او مسکین باندې شفقت کول، هغو سره مرسته کول، په دو باندې الله راضی کیږي، دا یې په نیت کې نشته، داس انسان لپاره هیڅ اجر او ثواب نشته، بلکې الله به ترې پوښتنه کوي. نو راځئ قدرمنو اوریدونکو چې خپل نیتونه صحیح کو، بیا بدنیتي د خپل د زړونو نه وباسو، تر څو الله رب العزت اخلاص زمونږ په زړونو کې پیدا کړي. چې اخلاص پیدا شه د زړه ساتنه او د زړه پالنه وشوه، چې د زړه ساتنه او د زړه پالنه د وشوه، الله سره دې رابطه ټینګیږي، د شیطان سره دې رابطه شلیږي، شیطان کله هم تا نشي دوکه کولی. دا کامیابی د دنیا او د آخرت ده، دینه اوچته کامیابی نشته. الله دې زمونږ نیتونه سم کړي. علمای کرام لیکي لکه څنګه چې علم زده کوئ دغه راز نیت هم زده کړئ. تاسو ته وایم قدرمنو اوریدونکو، آیا په تاسو کې به تر اوسه پورې کوم چا نیت زده کړی وي؟ او که اوس زده کوي نو څرنګه به زده کوي؟ علم کوو خو نیتونه بد دي. څوک نه شو، حسد زمونږ په زړونو کې پروت، کینه زمونږ په زړونو کې پرته، بدنیتي زمونږ په زړونو کې پرته، الله ته به څه ځواب ورکوو؟ اخلاص له کوم ځای شي؟ نو چې نیتونه خراب دي، اخلاص نشته. چې اخلاص نشته د زړه پالنه او ساتنه نه ده شوې، رابطه د الله سره ټینګه نه ده، د الله نه وویرېږه، رابطه د شیطان سره ټینګه ده. راځه نیت دې سم کړه چې اخلاص پیدا کړي، چې رابطه د الله سره ټینګه شي. پرېږده دا بدنیتي، پرېږده دا حسد، پرېږده دا نفاق، پرېږده دا بغض عداوت. تاسو ته وایم درنو اورېدونکو، دا دومره ستونزمنه خبره نه ده. پیل یې کړئ. درې سیزونه نیت ته اړتیا لري. اول عبادتونه، دویم د ژوند چارې، دریم هغه چارې چې د درسره کولو توانې نه لرو.
خو موږ باید په دې باندې پوه شو چې په دغه دریو برخو کې څنګه نیت وکړو او په دغه دریو برخو کې نیت څه ارزښت لري. په دې باندې باید ځان پوه شو چې الله مخلص بندگان شو. لومړی نیت په اطاعتونو او په عبادتونو کې دی. تاسو ته وایم له نیت پرته یو ګام هم مه اخلئ. د بیلګې په توګه که تاسو مدرسې ته ځئ، که تاسو جماعت ته ځئ، که تاسو حج ته ځئ، که تاسو عمرې ته ځئ یا په بل سفر باندې روانیږئ، بغیر د نیته د کور نه یو قدم هم مه اخلئ. کله چې د کوره ته اوځئ د مدرسې په لور، نو دا نیت وکړه چې زه مسلمان یم. او محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ویلی دی چې طلب د علم په هر مسلمان باندې فرض دی. زه به یادوم او د الله رب العزت دا دین چې ما یاد کړی د الله نورو بندگانو ته به رسوم. په دې نیت که ته مدرسې ته لاړې، الله به ستا نه عالم جوړ کړي. همدارنګه کله چې ته د کوره جماعت لورې ته وځې، نو اول نیت وکړه بیا جماعت ته لاړ شه چې ولې زه جماعت ته ځم. د دې لپاره جومات ته ځم چې جومات د الله کور دی، مقدس مکان دی، د الله معبدګاه ده. هلته زه مونځ په جمع کوم او یو مونځ مې الله ربالعزت په 9 منځونو حسابوي. چې په دې نیت لاړ شي، الله به دې عبادت هم قبول کړي او مونځ به دې د الله په دربار کې قبول شي. او که تا لپاره یو عادت جوړ شوی وي دا نیت درسره نه وي، نو تا لپاره بیا هیڅ کوم ثواب نشته دی. همدارنګه کله چې ته د حج او د عمرې په سفر ځې، دا نیت وکړه چې دا د الله یوه فریضه ده په ما باندې، او هلته الله رب العزت زما ګناهونه معافوي. لکه څنګه چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایي، من حج فلم یرفس ولم یفسق رجع من ذنوبه کیوم ولدته امه. داسې نیت وکړه چې الله ستا حج قبول کړي، الله ستا عمره قبول کړي، او الله رب العزت تا داسې بیرته راوګرځوي لکه په کومه ورځ چې ته د خپل مور نه پیدا شوی. داسې نیت وکړه چې الله د عبادت قبول کړي، په زړه کې د اخلاص پیدا شي، د زړه پالنه او ساتنه دې وشي، الله سره دې رابطه ټینګه شي. او که اسې نوم وي او ریا وي چې زما د تره زوی او د قوم نه مې څوک تلی زمزم، اسې به ستړی یې تا لپاره کوم اجر و ثواب نشله. بیا هم درته نصیحت کوم قدرمنو اوریدونکو، تر څو چې تاسو نیت نه وي کړی، نو له کور څخه یو قدم هم بیرون مه اخلئ. او دا خبره داسې په خپل ذهنونو کې ذهن نشینه کړئ لکه تړون چې تاسو کړی وي. زه درته نیت کول ښیم دا چې موږ به څنګه د اخلاص دروازې پیدا کوو، څنګه به ځانونه مخلص او پاک جوړوو، نیت به څنګه پیدا کوو. په دې ټولو پوښتنو به یو بل پسې انشاءالله خبرې کوو. علمای کرام چې تابعی ته یو بل کس راغی، هغه ته ویلې راځه چې یو صحابي وفات شوی، د هغه جنازې ته ورشو. نو هغه تابعی په ځواب کې ورته وویل، ته یو شیبه صبر وکړه. او بیا له ځان سره آرام او چپ کیناست. لږ ځان وروسته یې هغه سړي ته وویلې درځه چې ځو. هغه بل سړي ترې وپوښتل، ته ولې تر ځنډه له ځان سره چپ کیناستې؟ تابعي ورته وویلې، د ځان لپاره مې نیت جوړوه. ښه نو اوس تاسو ووایئ چې هغه تابعي به له ځان سره څنګه نیت جوړوه. ښایي هغه به له ځان نه پوښتل چې ولې په دغه جنازه کې ګډون کوي، او د همدې پوښتنې په ځواب کې به یې خپل نیت داسې جوړ کړی وي چې دا د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم یو صحابي دی. او د صحابي جنازې ته تک ډیر زیات ثواب لري، او د هغه لمړینې نه به د عبرت درس اخلي. نو په دې توګه قدرمنو اوریدونکو، هغه تابعی د خپل نیت جوړولو هڅه وکړه او له رښتیني نیت سره روان شو، او الله رب العزت به اجر هم ورکوي. نو تاسو هم چې کله جنازې ته ځئ، په همدغه نیت چې دا تابعی تلی، همدا نیت به ځان سره جوړوئ، بیا به په جنازه کې ګډون کوئ، تر څو چې الله رب العزت تاسو ته هغه ثوابونه درکړي چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ ته بیان کړي دي. چې څوک صرف په جنازه کې ګډون وکړي، هغه لپاره یو قیرات دی، او څوک چې په جنازه کې ګډون وکړي او تر دفنه پورې کینی، هغه لپاره دوه قیرات دی، چې دوه قیرات یې دوه غټ غټ غرونه دي. آیا په دې نیت باندې تا کله په جنازه کې ګډون کړی چې الله رب العزت دا اجر تا ته درکړي؟ همدغه شان تاسو فکر وکړئ قدرمنو اوریدونکو، د هغو دوو کسانو په اړه چې د یو بل په څنګ کې ناست وي، خو یو نیت لري او بل نیت نه لري،
اکم یو چې نیت لري هغه تل لپاره آرام وي او د آرامی احساس کوي، او هغه بل چې نیت نه لري هغه بیا نارامه او ځمکه پرې سور ور وي. دا ځکه چې په هغو دواړو کې یوې غواړي چې د خپل نیت په مټو هم بیرونی او هم داخلي ګټې ترلاسه کړي، یعنې له الله او د هغه له پرښتو سره نږدېوالی خوښوي، له همدې امله د الله تر لطف او کرم لاندې راځي. خو دویم یې چې هیڅ نیت نه لري هغه هیڅ ګټه نشي اخیستلی، ځکه یې بدن نارامه وي او زغم ختم وي. نو که غواړئ قدرمنو اوریدونکو چې اخلاص ستاسو په زړونو کې پیدا شي، د خپلو زړونو پالنه او ساتنه وکړئ، الله سره رابطه ټینګه کړئ، د شیطان نه لرې اوسئ، نو په خپلو نیتونو باندې بیا کتنه وکړئ چې نیتونه هم سم شول، بدنیتي د ستاسو د زړونو نه ووتله، نور هر څه بیا سم دي. په همدې هیله قدرمنو اوریدونکو نور به م واورو خود یوې دمې نه او وروسته ود مکی سپیڅلی خاورې جانان مې یخی دی په تا کې قدمونه ود مکی سپیڅلی خاورې خدای معززت نبی په روح سر کړنا د مکی خاورې حسن داری قدر منو اوریدونکو بیا هم زمنګ سلامونه او نیکی هیلې اومانی. تاسو ته به معلومه شوي چې نیت په اطاعتونو کې څومره اثر لري. چې بې نیته عبادت الله د سره نه قبلوي، هغه کې تاسو ته کوم اجر نه درکوي، خو په کومو عبادتونو کې چې نیت وي د الله رضا وي هغه الله قبلوي. له همدې امله کله چې عبادتونه په عادتونو بدلیږي، نو د اطاعتونو سره شوق او مینه له منځه ځي. دلته په عبادت باندې د عبادت له بدلیدو څخه مقصد دا دی چې عبادتونه سړی ته لکه عادتونه داسې شي، نیت یې له منځه ووځي. د بېلګې په توګه ښایي یو چاته په جومات کې لمونځ کول لکه یو عادت جوړ شوی وي، چې په کور کې مونځ نه کوي بلکې عادت یې وي چې زه په جومات کې مونځ کوم، خو دا نیت ورسره نه وي چې په جومات کې او په جمع سره مونځ کول ډیر زیات ثواب لري، الله او د الله رسول وعده کړې ده. زه تاسو ته دا سپارښتنه کوم قدرمنو اوریدونکو چې عبادت باید په عبادت بدل نشي، بلکې ډیر په مینه سره، ډیر په شوق سره، ډیر په هڅې سره د الله رب العزت طاعت او عبادت وکړئ، چې الله مو په زړونو کې اخلاص پیدا کړي، الله ته نږدې شي. زمنګ هر خور چې کله حجاب اغوندي د کوره وزي، دا حجاب اغوستل باید زمنګ خویندو لپاره یو عادت نه وي، بلکې د حجاب په اغوستلو کې او پرده کې یو نیت هم ولري. د هغې نیت دا وي چې د الله ماته امر کړی، د الله رسول ماته ویلی دی چې مسلمانه خور دی باید باعفته او با حجابه وي. نو که زمنګ خور داسې نیت وکړه، الله به اجرم ورکي، الله به په زړه کې اخلاص هم پیدا کړي، رابطه به الله سره ټینګه شي، او د شیطان د وسوسو نه به الله وساتي. د متدینو، دینداره او خدای پرسته خلکو د ایمانونو د سستوالي یوازینی لامل دا دی چې د عبادتونو په ترسره کولو کې هڅونه نشته. دلته له هڅونې نه مقصد همدغه نیت دی. موږ نیت کوو او ځان یو کار ته هڅوو، خو چې دا هڅونه نه وي نو د نیتونو بیا رغونه پاتې شي، او هر عبادت چې کیږي لکه د یو عادت په بڼه وي، نو چې د عادت په بڼه په زړه کې اخلاص له منځه لاړه، چې اخلاص لاړه انسان خراب دی. که تاسو ولیدل قدرمنو اوریدونکو چې یوې خور حجاب ته مخه کړه، یعنې محجوبه شوه، ښایسته جامې واغوستې، خو وروسته الله نخواسته له حجاب نه لاس وکه، نو دا په طبیعي توګه نه یوازې یوه ستره ګناه ده، بلکې د خدای د قهر او غضب لامل هم کیږي. خو اصلي خبره دا ده چې دغې ښځې ولې حجاب ته مخه کړه او ولې بیرته حجاب پرېښوده. کیدای شي په لومړي سر کې دغې خور په اخلاص سره او پاک نیت سره حجاب اغوستی وي. زه دا نه وایم چې له لومړي سره به بې اخلاصه وي، ښایي په پوره صداقت به د الله د رضایت لپاره حجاب اغوستی وي. خو دا چې ولې حجاب لرې کړی، اصلي پوښتنه همدا ده چې ولې لرې کړی. دا یې ځکه لرې کړی چې خپل دغه نیتونه د خور هیر کړل،
نو ورسره سم حجاب هم هیر که. په سر کې چې دې حجاب اغوستی و د دې مقصد دا و چې زه په فتنه کې ونه غورځېږم او نور هم په فتنه کې وانه چوم. دا الله ما ته ویلي چې ښایسته جامې واغونده، محمد رسول الله راته ویلي چې ښایسته جامې او حجاب واغونده، خو اوس چې حجاب لرې کړی هغه نیت چې دې درلوده هغه نیت یې هیر که. نه خویندو، په کم نیت باندې ښایسته جامې اغوندئ، په کم نیت باندې چې تاسو ښایسته حجاب اغوندئ، خپل نیتونه مه لرې کوئ، مه هیروئ. چې نیتونه م هیر نه کړل کله به تاسو د خپل حجاب هیر نه کړئ، ځکه چې نیت در سره و اخلاص به وي، چې اخلاص و رابطه به م الله سره ټینګه وي، د شیطان د وسوسو نه به الله ربالعزت تاسو ژغوري. که دغې خور هره ورځ له ځان نه پوښتلی وای چې زه ولې حجاب کوم، او خپله پوښتنه یې داسې جواب کړی وای چې د خپل رب د اطاعت په خاطر، د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د پیروي په خاطر، له مؤمنو ښځو سره د تشبیه په خاطر، له خدای څخه د شرم او حیا په خاطر، د الله د رضایت په خاطر حجاب کوم، او که هر ورځ خپل دغه نیت په خپل زړه او فکر کې اپالی، نو د بې حجابي کېدو په ځای به خپل حجاب کې نور هم مخلصه شي. خو زموږ خویندې چې حجاب پریدي، کله په ځانګړې توګه ودونو ته روانیږي، دا د دې په خاطر چې دوی نیتونه نه لري. نه خویندو، راشئ د خپلو نیتونو باندې بیا کتنه وکړئ چې تر څو الله ربالعزت د ستاسو نه راضي شي، په زړونو کې هم اخلاص الله پیدا کړي. هغه ځوان چې په جومات کې لمونځ کوي او دا یې خپل عادت ګرځولی، هغه باید جومات ته تر روانېدو وړاندې د خپل نیت کتنه وکړي تر څو د الله په عبادتونو او اطاعتونو کې مخلص پاتې شي. دې لپاره جومات ته ځم چې په جومات کې مونږ جمع سره وکړم، یو مونځ مې په 9 منځونو بدل شي، الله راته په هر قدم چې زګدم زما یو ګناه معاف کړي او یو نیکی راته ولیکي. که دا نیت دې ځوانه وکه، الله به دې مخلص بنده جوړ کړي، رابطه به دې الله سره ټینګه شي، د زړه ساتنه او د زړه پالنه به دې وشي، او که دا ستا لپاره یو عادت وي نو تا لپاره به هیڅ هم نشته. نو ای ځوانانو، په تاسو کې به د کم یو عبادتونه تر دېرش کلنۍ او یا تر هغو وروسته پورې په دې شکل ادامه پیدا کړي، د کمې خور اطاعتونه او عبادتونه به تر ودېدو او مور کېدو وروسته پورې په همدې شکل پاتې شي، یا به په شاته تګ وکړي. نه ځوانه، اوس چې مخلص شوې د خپل نیت دې صحیح که، تل لپاره په خپل ژوند کې همداسې نیت کوه چې در مرګ آخري سلګیه پورې الله ته مخلص اوسې، رابطه دې الله سره ټینګه اوسي. همدارنګه ته هم ګرانې خورې چې اوس دې د خپل نیت باندې بیا کتنه کړې، مخلصه بنده د الله جوړه شوې، په خپلو نیتونو باندې تل لپاره کتنه کوه چې د مرګ آخري شېبو پورې الله ته مخلصه یې او نیت دې صحیح وي. په شا مه راځه، څوک به له الله سره په خپله کړې ژمنه ټینګ پاتې شي، څوک به خپل اخلاص زیات کړي. ښایي په موږ کې به ډېر کسان د خپلو ایمانونو قوي کولو ته اړتیا ولري، څوک به په خپل اخلاص کې ټینګ پاتې شي، او څوک به خپل ایمان زیات کړي. نو راځئ قدرمنو اورېدونکو چې په نیت باندې پوه شو، ځکه چې د نیت اصلاح د اخلاص لومړنۍ زینه او لومړنۍ ګام دی. چې کله زموږ نیتونه صحیح شول، نو موږ به مخلص شو، چې مخلص شو الله ربالعزت ته به نږدې شو، د شیطان نه به لرې شو. په تیرو خپرونو کې تاسو واورېدل چې د اخلاص لومړنۍ زینه او لومړنۍ ګام نیت دی، تر څو پورې چې موږ او تاسو په خپلو نیتونو باندې بیا کتنه نه وي کړې او خپل نیتونه موږ او تاسو اصلاح کړي نه وي، نو اخلاص زموږ په زړونو کې نه پیدا کیږي. نو د اخلاص لومړنۍ زینه او لومړنۍ ګام هغه اصلاح د نیت ده. او درې سیزونه دي چې هغه نیت ته اړتیا لري. یو عبادتونه او اطاعتونه چې په تیره خپرونه کې تیر شول، د نیت دوهمه برخه د ژوند په ورځنیو چارو پورې اړه لري. نیت کولی شي چې عادت په عبادت بدل کړي. په دې برخه کې ډېر زیات مثالونه شته. د بیلګې په توګه موږ او تاسو ویلي وو چې نیت باید زده کړو، خو په زده کړه او تحصیل کې باید څنګه نیت وکړو؟ اول باید له ځانه وپوښتو چې ولې او د څه لپاره درس وایو. د څه لپاره جماعت ته ځم درس وایم، د څه لپاره مدرسې ته ځم درس وایم. په ځواب کې به ځینې دا وایي، د دې لپاره زه درس وایم، سبق وایم چې مور و پلار مې ونه وهي،
یا دا چې ټول زده کوونکي درسونه او سبقونه وایي زیم وایم؟ نه، هیڅ کله نه. هیڅ کله باید موږ او تاسو داسې نیت ونه کړو. که داسې نیت مو وکړ نو هیڅ ثواب به درته ونه رسیږي او خپل هدف ته به هم ونه رسیږي. الله رب العزت فرمایي قل ان صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. تو اوایا ای پیغمبره، زما لمونځ، زما د عبادت ټول مراسم، زما ژوند او زما مرګ، هر څه د الله رب العالمین لپاره دی. نو په تحصیل او زده کړه کې هم اخلاص شته. که اخلاص پکې نه وي نو دا دومره وختونه چې موږ او تاسو یې په تحصیل او په سبقونو او په درسونو کې تیروو دا د خدای لپاره نه وي، نو دا دومره شپې ورځې چې موږ او تاسو په مدرسې کې تیروو دا بیا موږ او تاسو لپاره هیڅ کومه ګټه نه رسوي. نو په دې توګه موږ او تاسو ویلی شو چې په درسونو او سبقونو کې هم اخلاص شته. که څوک تاسو نه پوښتنه وکړي چې تاسو ولې جماعت ته ځئ، د څه لپاره سبق وایئ، تاسو ولې مدرسې ته ځئ، د څه لپاره هلته سبقونه وایئ، نو باید د دې پوښتنې د ځواب او نیت جوړولو په مخه ووایو چې زه یو دینداره انسان یم او هیڅکله باید ناکام نشم، د دینداره او مؤمنانو شان او عزت باید وساتم. په دنیا کې رهبری د کافرانو، فاسدو او گمراه خلکو په لاس کې ده، نو هغه باید د تحصیل پر مټو ترلاسه کړم تر څو په خپله ټولنه کې نورو مسلمانانو ته د خیر او ښېګڼې ترلاسه کړم. په سمه توګه د خپل رب په دربار کې ذکر او دعا وکړی شم، په دې توګه به دې هر ځل قلم اوچتول، کتاب ته کتل، عبادت بل شي، په بدل کې به ثواب ترلاسه کړې او الله رب العزت به دې خپل مقصد ته ورسوي. وګورئ قدرمنو اوریدونکو، دغه ښکلي دین ته چې عادتونه هم په عبادتونو بدلوي، چې نیت دې جوړ که هم به درس وایې او هم به ثواب ګټې، ښایي چې د خپل نیت له امله دې له تحصیل سره علاقه نور هم زیاته شي، په داسې حال کې چې دوه ساعته وړاندې به یوه کلمه ته هم نشوه لوستلی، خو د نیت په جوړولو سره به وکولی شي ډیر څه زده کړي. د دومره بیړني تغییر لامل به څه وي؟ یو وخت هیڅ درس نشي لوستی او بل ساعت ډیر په شوق او اغیز وایي، په حقیقت کې بل هیڅ نشته، یوازې نیت او اخلاص رامنځته شول. الله در نرازی شو، د زړه توان یې درکه او په هر څه کې الله رب العزت برکت پیدا کړه. نو زما دا سپارښتنه د هغو کسانو ته چې هغوی په تحصیل او په زده کړه باندې بوخت دي، چې د هر څه نه مخکې هغوی د خپلو نیتونو اصلاح وکړي، په خپلو نیتونو باندې بیا کتنه وکړي تر څو د دوی په زړونو کې اخلاص پیدا شي. چې اخلاص پیدا شي، رابطه به مو له الله سره ټینګه شي، رابطه به مو له شیطان نه پرې شي، په هغه خپل هدف او په خپله موخه کې به الله رب العزت تاسو کامیابه کړي او سرته به مو ورسوي. نن ورځ چې موږ او تاسو وینو په زرګونو کسان دي چې کلونه کلونه په مدرسه کې تیروي، کلونه کلونه په تحصیل پسې ورک وي، خو بیا هم د هغوی لاس ته څه نه راځي. لوی لامل یې دا دی چې هغوی په خپلو نیتونو باندې بیا کتنه نه ده کړې، د خپل نیتونه اصلاح کړي نه دي تر څو چې د دوی په زړونو کې اخلاص پیدا شي او الله دوی خپل هدف ته ورسوي. اڅه وچ چې زده کړي اغونه هم الله د دین خدمت نه دی اخستای، ځکه چې د هغو نیت صحیح نه و، د هغو په زړونو کې بد نیتی پرته وه او تر اوسه پورې په نفاق، شقاق او بدبختی کې اخته دي، چې څنګه د چا نیمګړتیا په ګوته کړي او د خلکو په منځ کې نشر کړي، خپله خو منفور ده چې د خلکو په منځ کې هم تشویش او نفاق ته وده ورکړي. نه، علم د الله صفت دی، الله تا ته درکړی، په دې باندې به د الله بندگانو ته خدمت کوي، د الله دین برسوي. خو که چېرته سهوه کیږي، د الله رب العزت نه د لفظي خطاو بخښنه غواړه. دا نه چې د خلکو په منځ کې د خپل علم په وسیله نفاق، شقاق او بدبختی خپره کړي، الله ته به څه ځواب وایي؟ راشه د توبې وخت دې شته، بیا هم په خپل نیت باندې کتنه وکړه، نیت دې اصلاح کړه او اخلاص ته په خپل زړه کې ځای ورکړه. په دې برخه کې یو بل مثال هم ډیر د پام وړ دی،
ستا نیت د جامو په اړه څه دی؟ ته ښکلې او ښایسته او قیمتي جامې د څه لپاره اغوندې؟ آیا د همدې لپاره ته ښایسته جامې اغوندې چې له خپلو ملګرو سره سیالي وکړې او ښه ښکاره شي؟ که ته ښایسته جامې او قیمتي جامې په دې نیت باندې اغوندې، تا لپاره هیڅ کم ثواب نشته دی، ځکه چې ته مخلص نه یې. نو ای با حجابه خورې، له ځان سره داسې نیت وکړه چې په خپلو جامو به هم د خدای لور ته دعوت کوي، نو بیا خو به په اسلامي شرایطو برابرې ښکلې او ښایسته جامې اغوستل هیڅ پروا نه کوي. کله چې تا د خدای له احکامو سره سمې با حجابه جامې واغوستې، په دې صورت کې ممکن هر انجلۍ ستا د حجاب په لیدو حجاب خوښ کړي، او په دې توګه به ټولې هغه پیسې چې تا په جامو باندې مصرف کړي دي ستا د نیکیو په تله کې واچول شي. که ته ښایسته جامې، با حجابه جامې، قیمتي جامې دې لپاره اغوندې چې نور نجونې ما ته وګوري او هغوی هم زما په شان باندې با حجابه شي، ښایسته جامې واغوندي، د اسلامیت جامې واغوندي، کومه پیسې چې تا په دې جامو باندې لګولي، الله رب العزت به د هر یوې په بدل کې په آخرت کې تا ته ثواب درکوي. او که د دنیا نیت نه وي کړی، تا لپاره هیڅ ثواب نشته. او که خدای مکړه ته فاسدې جامې اغوندې، نیمه لوڅې او بربنډې جامې اغوندې، او نور نجونې تا وویني او ستا تقلید وکړي لکه څنګه چې هغوی ګناهګارې دي، د هغوی په ګناه کې ته هم ورسره شریک یې، راشئ نیت وکړئ چې الله ربالعزت ستاسو عادت په عبادت باندې بدل کړي. همدا خبره د ځوانانو په برخه کې هم صدق کوي. یو شمیر ځوانان غواړي چې شتمن اوسي، خو ولې؟ آیا د همدې لپاره شتمنۍ غواړئ چې افتخار ورباندې وکړئ؟ دې لپاره شتمنۍ او پیسې غواړئ چې هغه په شپینیو مجلسونو مسافرتونو باندې ولګوئ؟ دې لپاره شتمنۍ غواړئ چې په هغو باندې تاسو عیاشي وکړئ، فساد و منکراتو او فجایعو کې د خپل شپې او ورځې تیرې کړئ؟ په دې توګه به هیڅ ثواب ترلاسه نه کړئ، ځکه چې له خپل رب سره تاسو اخلاص نه لرئ، بلکه ګناهګار به وئ. نو څه باید وکړئ؟ په لومړي ګام کې نیت ضروری دی. خو نیت څه معنا؟ له نیت څخه مقصد دا دی چې خپل نیت خدای لره خالص کړئ، او له ځان سره ووایئ شتمني به په دنیا کې هیڅ ګټه نه لري، خو که شتمن اوسم نو خپله شتمني به د الله په لاره کې مصرف کړم، تر څو له یوې خوا له خلکو سره مرسته وکړم، او له بلې خوا نور خلک هم له غریبو خلکو سره مرستې کولو ته وهڅوم. صدقه او خیرات ورکول د نورو خلکو په مخ کې دوه اړخه لري. که په دې نیت یې ورکړئ چې نور خلک هم دغه کار ته تشویق کړي، نو دا د تبلیغ ډیره ښه طریقه ده چې ممکن له سلګونو ویناوو او خطبو څخه اغیزمنه او ګټوره اوسي، خو په دې شرط چې د ریا په مخه نه وي. هغه ځوان چې په وروستي ماډل موټر کې سپور وي، خو د دې تر څنګه دینداری وکړي، خیر او صدقه وکړي، المونځ په جومات کې وکړي، نو دغه نمونه انسان به د تبلیغ په برخه کې د یو امام تر سلو خطبو نه هم ګټور وي، ځکه دلته ثروت او شتمني د الله په لور د دعوت لامل شوې ده. نو شتمنه ځوانه، اوس ته ووایه چې کله دې هم له ځان سره داسې فکر کړی او که نه؟ تر دې وروسته په همدغسې نیت ټینګار کوه. ښایي شیطان به هم درته وسوسې جوړې کړي، خو ته همیشه نیت کول یاد ساته، ستا په نیت باندې به الله ربالعزت تا ته اجرونه او ثوابونه درکوي. ای خورې، تا ته وایم، څه هیله لرې؟ آیا ستا هیله همدا ده چې یو ښکلی ماشوم ولرې؟ خو دغه هیله د څه لپاره او په کم نیت؟ که ته د دې لپاره د بچي غوښتنه کوې چې له هغه سره به دې ساعت تیر وي، نو هیڅکله به په دغه نیت اجر ترلاسه نه کړې. یوازې هغه وخت اجر ترلاسه کولی شي چې په نیت کې ووایې، ای زما پروردګاره، زه درنه یو بچی غواړم چې ستا عبادت وکړي، او ستا په دربار کې د هغه له په سجده پریوتنه خوشحاله شم.
لهغه نه لکه د صلاح الدین ایوبی یا خالد بن ولید پشان انسان جوړ شي. ای خدایه، زما تمه ده چې زوی به مې ستا بنده وي چې ستا دین لپاره خدمت وکړي. ګرانې خورې، کله چې دغه سنیت له ځان سره وکړي، نو د ماشوم هره چیغه، هره خستګي، زحمت، منزل به درته په ثواب کې وشمیرل شي. د هر یو په بدل کې به الله رب العزت تاته اجر درکوي، او د آخرت په ورځ به الله رب العزت هغه ستا د نیکیو په دفتر کې تاته مخکې کوي. دا ولې؟ ځکه چې ستا نیت له خپل رب سره د اخلاص پر بنسټ دی. اوس پوه شوئ چې څنګه کولی شو خپل ټول ژوند په اطاعت او له الله تعالی سره په اخلاص بدل کړو. دا ټول په نیت سره. قدر منو اوریدونکو، د اخلاص لومړنی زینه او لومړنی ګام چې دی هغه د نیت اصلاح ده. نو راځئ چې په خپلو نیتونو باندې بیا کتنه وکړو، د خپل نیتونه اصلاح کړو، تر څو چې الله رب العزت زمان په زړونو کې اخلاص ته ځای ورکړي. چې اخلاص په زړه کې پیدا شي، ارتباط به د الله سره ټینګ شي، رابطه به د الله سره قائمه شي، د شیطان سره به د رابطه وشلیږي، الله رب العزت به ستا عادت هم په عبادت باندې بدل کړي. که موږ او تاسو ورځ ته بېګاه نیکو کارونو کې اخته یو، خو نیت نه لرو، هدف نه لرو، الله رب العزت به موږ او تاسو ته د دې تر څنګ چې اجر نه راکوي، خپل هدف او خپل مخې ته به موږ او تاسو هم نه رسوي. نو د نیت اصلاح داسې شی دی چې اخلاص پیدا کوي، او اخلاص داسې شی دی چې په هغه باندې د زړه ساتنه او د زړه پالنه کیږي. الله دې موږ د بدنیتی نه وساتي، الله دې زموږ نیتونه اصلاح کړي، الله دې زموږ په زړونو کې اخلاص پیدا کړي، تر څو چې زموږ رابطه د الله سره ټینګه شي، او زموږ د زړونو ساتنه او پالنه هم په همدې باندې وشي. په همدې هیله قدرمنو اوریدونکو، نور به م واورو خو د یوې دمې نه وروسته. زنب دنیا ستا لجون تونا لأرمان سرا، زنب دنیا ستا لجون تونا لأرمان سرا، قدر منو اوریدونکو، بیا هم زمنگ سلامونه او نیکی هیلی اومنی. پنیت که دریم قدم ده هغو مواردو پا اردائی چه ده هغو ده ترسره کولو توان نلرو. معنا دا چې د هغه شی په اړه هم خپل نیت سم جوړ کړه چې ترسره کول یې ستاسو په توان کې نه دي. خو څنګه؟ محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي: من سأل الشهادت بصدق بلغه الله منازل الشهداء وان مات على فراشه. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي: څوک چې په اخلاص د شهادت غوښتنه وکړي، الله پاک به هغه د شهیدانو ځای ته ورسوي، ولو که په خپل بستر کې پروت وي. زه یوه پوښتنه کوم، که په ریښتینې توګه او په پوره اخلاص سره د شهادت غوښتنه وکړو او موږ ټول شهیدان شو، نو څه شی به مو کم شي؟ له شک پرته چې زموږ او تاسو هیڅ شی نه کمیږي. ښه، نو اوس درته څرګنده شوه چې اخلاص په جنت کې زموږ ځای څنګه ټاکي. ان تر ښځو پورې هم دغه کار شونی دی، یعنی ښځې هم کولی شي چې په پوره اخلاص د شهادت غوښتنه وکړي، او الله ربالعزت به ورته په بستره کې، که په بستره کې هم وي، د شهیدانو مقام ورکړي. دا زموږ او ستاسو په وس کې نه ده، خو که په دې کې هم نیت وکړو، الله ربالعزت به د هغو مرتبه موږ او تاسو ته راکوي. که یو څوک له خپله ځان سره ووایي: ای زما پروردګاره، ستا په لاره کې شهادت را نصیب کړه، دغه شان انسان به په ورځ د قیامت لکه د سید شهدا حضرت حمزه رضی الله تعالی عنه په څیر راشي، په داسې حال کې چې هغه به په خپله بستره کې مړ شوی وي.
اوس تاسو ته څرګنده شوه چې نیت مو تر کومه ځایه پورې رسولی شي. نیت د همدې لپاره دی چې ته د کوم کار له کولو پرته لوی اجر او مقام پرې وګټې. د شهادت نیت دې کړی خو شهادت دې ترلاسه کړی نه دی، الله رب العزت تا ته د شهیدانو مقام درکوي. کله چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د تبوک له غذا بیرته راوګرځېد، تر مدینې منورې پورې شاوخوا زر کیلومتره لاره په وړاندې پرته وه. هوا هم ډیره ګرمه وه. د لارې د ډیر اوږدوالي او د سورلي د کمښت له امله به ټول په نوبتي توګه په سورلي سپرېدل. له سختو شرایطو سره مخ شوي و رسول اکرم صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل، د بخاری حدیث دی، ان فی المدینة اقواما ما سرتم مسیرا ولا قطعتم وادیا الا كانوا معکم شارکوکم فی الاجر حسبهم العذر. په مدینه منوره کې داسې خلک هم شته چې مزل نه دی کړی، له هیڅ دښتې هم نه دی تیر شوي، خو بیا هم له تاسو سره دی، په اجر و ثواب کې له تاسو سره شریک دی. دا هغه خلک دی چې معذوریت یې د راتلو په وړاندې خنډ شو، هغوی د معذوریت په وجه ونه شو کړی چې له موږ سره جنگ ته ولاړ شي، خو پوره ثواب به ورته ورسي. دا هغه کار و چې معذورو انسانانو یې د ترسره کولو توان نه درلود، خو د ناتوانۍ تر څنګ بیا هم په اخلاص نیت کړی و. نو د هغه اخلاص د وجه نه کم ثواب او اجر چې الله رب العزت هغو صحابه و کرامو ته ورکړی و چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره په دې غزوه کې شریک شوي و، دغه اجر و ثواب الله رب العزت هغو کسانو ته هم ورکه چې په مدینه کې پاتې ول. د څه وجه نه؟ د دې وجه نه چې د هغوی په زړونو کې اخلاص و، نیت صحیح و. یو بل څه تاسو ته وایم، تاسو د حج او د عمرې توان نه لرئ، تاسو چې د دغو عبادتونو د ترسره کولو توان نه لرئ، نو بیا له ځانه سره دغه سینیت وکړئ، ای پروردګاره، که زه دې شتمن پیدا کړی وی نو عمرې ته به تللی وی، او هر کال به مې ستا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د جومات زیارت کولی. په دې توګه به تاسو ته د یوې عمرې پوره ثواب الله رب العزت در نصیب کړي. وګورئ الله رب العزت سره په نیت کې اخلاص څومره لوی لوی کارونه ترسره کوي. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، که څوک ماسوتن د ویده کېدو پر وخت له ځان سره نیت وکړي چې نن شپه به راپورته کیږم او د شپې لمونځ به کوم، یعنی تهجدو ته پاڅیږم او تهجد به کومه، او بیا د شپې خوب ورباندې غلبه وکړي او تر سهاره پورې راویښ نه شي، نو الله رب العزت به د هغه څه ثواب پوره ورکړي چې نیت یې کړی و. دوی د تهجدو نیت کړی و خو خوب پرې غلبه وکړه، تهجدو ته راپاڅېدلی ونه شه، نو د کومو تهجدو نیت چې تا کړی الله رب العزت به د هغو ثواب تاسو ته درکوي. نو قدرمنو اوریدونکو، راځئ چې په اخلاص سره په صداقت سره د خپلو زړونو پالنه او ساتنه وکړو، او د اخلاص لومړنی ګام او لومړنی زینه چې ده هغه اصلاح د نیت ده، چې په خپلو نیتونو باندې بیا کتنه وکړو. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، دا دنیا د څلورو کسانو ده. لومړۍ ډله هغه کسان دي پاک ورته شتمني او پوهه ورکړې، او هغه په دې دواړو کې تقوا غوره کړې وي، په هغو کې صلې رحمي کړې وي، او هم په دې وپوهېږي چې الله پاک په یاده شتمنۍ کې حق لري. دا تر ټولو ښه او لوړ مقام دی. دوهمه ډله خلک زموږ او ستاسو په شان بېچارهګانو پسې دي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، دا هغه خلق دي چې الله پاک به ورته علم او پوهه ورکړې وي، خو شتمني به یې نه وي ورکړې. او بیا به له ځان سره ووایي، که شتمن وای نو هغه او دغه کار به مې کړی وی. په دې صورت کې به له هغه سره د نیت له مخې معامله وشي. د کم نیک کار نیت چې دې کړی دی، الله رب العزت به د هغه د نیت مطابق دې سره معامله کوي. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، چې دغه دوه ډلې خلق به په ثواب کې برابر وي. تاسو ته وایم له خپلو ځانونو سره فکر وکړئ، دا څومره آسانه کار دی
چې له هر ډول مصرف او لګښت پرته هماغومره ثواب ترلاسه کوو څومره چې د خدای په لاره کې د پیسو مصرف کوونکی ترلاسه کوي. دغه ثواب داسې هم ترلاسه کیدای شي چې یو څوک له ځان سره کینی او ووایي که ما دومره پیسې درلودلی نو د خدای په لاره کې به مې په هغه او دغه لار مصرف کړی وای. حواس دې راټول کړه، هیڅکله داسې فکر مه کوه که دومره پیسې ما درلودلی نو د فلانی او د فلانی په څیر به مې کورونه او موټرونه اخستی وای. اجر نه، بلکه ته به ګنهګار شي. ایا تاسو په دین کې د دومره آسانی فکر هم کله کړ؟ څوک وایي چې اسلام سخت دین دی، څوک به تر دې وروسته له اسلام نه وډار شي، څوک به د اسلام د سختیو او پابندیو نه ویره ولري، آیا په دین کې به تر دې هم آسانه کار پیدا شي؟ زما دا یوه خبره واورئ قدرمنو اوریدونکو، چې په هغو کارونو کې هم په اخلاص سره نیت وکړئ چې د ترسره کولو توان نه لرئ تر څو یې ثواب درته ورسی. نیت په دریو مواردو کې ډیر مهم دی. نیت په اطاعتونو او عبادتونو کې چې تاسو واورېدل، نیت په عبادتونو کې چې تاسو واورېدل، نیت په هغه څه کې چې توان نه لرئ چې تاسو اوس په دې خپرونه کې واورېده. نو الله ربالعزت دې موږ ته اخلاص راکړي، الله دې زموږ نیتونه پاک کړي تر څو زموږ د زړونو ساتنه او پالنه وشي، الله ته نږدې شو او زموږ رب زموږ راضي شي. په همدې هیله قدرمنو اوریدونکو، دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په پاک رب سپارم. پاتې ژوندم نیکمرغه، خات بریالي او کامیاب اوسه.